السلام علیکم خلکو کتونکو د کار لینکس باره کې به تاسو ته نور څه زده کوم په دې ویډیو کې. دې ویډیو کې به زه تاسو ته یو څو کمانډ داسې ښیم چې هغې باندې به تاسو بیا نور زده کړه کولی شئ او د یو کمانډ تاسو بیا د هغې نوره سټډي کولی شئ. مزید تاسو په هغې کې بیا نور دغه کولی شئ، جوړ پکې تللی شئ تاسو. نو اوس تاسو ته اول دا وایم چې لینکس ډېر سیمپل سیسټم دی په مقابله د نورو سیسټم لکه وینډو شو، میک شو، دغه شان که نور سیسټم شي. نو په دې کې هر ځای فایل به تاسو ته ښکاري، که ټکسټ دی که هغه ډایرکټریز ده. نو ټکسټ به تاسو ته پکې یو عام فایل ښکاري او دا ډایرکټریز پکې تاسو ته یو سپیشل فایل ښکاري. او تاسو ته ما څنګه ښودلي وو مخکې چې تاسو څنګه فایل یا ډایرکټري کریټ کوئ، هغه به تاسو ډیلیټ کوئ. نو هم په یو شان کمانډ باندې ډیلیټ کېږي ځکه چې دا فایل دی او ډایرکټري پکې دا سپیشل فایل دی. تاسو به اوس وایئ چې څنګه فایل. نو اوس هم په دې باندې چې سیسټم کې تاسو به لیدلی وي، لکه تاسو به په وینډو کې استعمال کړي، که تاسو که چېرته پکچر پکې اوپن کوئ یا پی ډي اف فایل پکې اوپن کوئ یا بل څه ویډیو MP3 شو دغه شان. نو هر یو څیز دپاره یو ایکسټینشن دی، هغه ایکسټینشن مطابق هغې کې یو سافټویر پکارېږي چې په هغې باندې هغه اوپن شي تاسو ته. لکه اوس پی ډي اف فایل لپاره پی ډي اف لکه اډوب ریډر شو په هغې باندې اوپن کېږي. دغه شان دغه شو د MP3 شو، دغه شان JPEG یا PNG فایل شو د پکچر اوپن کولو لپاره. نو که تاسو اوس کار لینکس ته راشئ، نو کار لینکس دا ایکسټنشن لیس سیسټم دی. په دې کې مطلب دا دی چې دې ته نه ګوري چې دې ایکسټنشن څه شی دی، خو هغه فایل تاسو ته هغې پریویو کوي د کالي لینکس. نو سافټویر انسټالول ته پکې ضرورت نه وي او هغه فایل تاسو ته داسې پریویو کوي. نو په دې وجه باندې کالي لینکس دا یو سیمپل سیسټم دی. نو اوس به تاسو ته راځو چې تاسو ته به اوس یو څوک داسې کم کمانډ ښیم. نو ویډیو تاسو ضرور وګورئ ځکه چې دې ویډیو کې زه تاسو ته داسې کمانډ ښیم چې هغه تاسو له نور هم سپورټ درکړي او تاسو به زده کړئ کې به نور هم دغه ایډوانس شئ. نو هغه څه شی دی، لکه اوس زه تاسو ته ټرمینل اوپن کوم، نو پریکټیکل به تاسو ته هغه وښیم، نو تاسو به یې زده کوئ. لکه اوس ما ټرمینل کولاو کړو، تاسو ته ما مخکې یو کمانډ ښودلی و لیسټینګ دپاره، هغه LS و او تاسو ته ما دا کمانډ ښودلی و LS. نو تاسو به سوچ کوو چې دا LS څه ته وایي او دې باره کې د مونږ ته یو مینول پیش شي چې هغه مینول مونږ ریډ کوو، هغه سټډي کوو، دې باره کې مونږ خپله ځانه سټډي کوو. نو ما خو تاسو ته LS داسې وښودلی و او که بیا تاسو ته فری ټایم وي او تاسو بیا پریکټیکل باندې دې کې نور هم ډیپ تله غواړئ، نو هغې دپاره به تاسو څه وکئ، هغې کې به تاسو د ټول نه مخکې به تاسو مین ولیکئ. نو ټول نه اول خو تاسو ته زه LS دغه ما تاسو ته وښودلو، نو تاسو ته دا ډایرکټریز راوغوښته، تاسو ته دا ډایرکټریز شو کړه. نو تاسو ته اوس د LS باره کې دا معلومات LS باره کې ما تاسو ته دا معلومات وکړه چې دا یو لیسټینګ تاسو ته شو کوي، ډایرکټریز باره کې یا فایل باره کې تاسو ته لیسټینګ شو کوي. نو اوس ته دې مین ول ته ځم، ما مین ولیکلو او بیا مې LS ولیکلو، دا د دې مین ول شو. مین مطلب مین ول، او بیا مې دې باندې کلیک کوو، نو تاسو ته پوره مین ول راواخیستو د څه شي، د LS. او تاسو کتای شئ چې د نوم نه واله د ډسکریپشن نه واله پیج په دې کې کوم کمانډ نوټ یوز کېږي هغه ټول تاسو ته ښایي. لکه اوس دا LS څه شی دی، فار ایگزامپل دا څه شی دی، نو لیست ډایرکټري کنټینټس دی دیږي. بیا که تاسو بیا LS کې تاسو دا نور لاندې کمانډ ګورئ، -A شو، ډبل ماینس آل شو، دغه شان -A کیپیټل شو. دا تاسو کمانډ تاسو چې کول غواړئ، نو تاسو به LS ولیکئ، بیا به دا کمانډ ولیکئ، هغې نه پس به تاسو بیا د ایکسپلور کولی شئ. خو دې مینول کې که تاسو اوس لاندې راځئ، نو تاسو به انټر بټن پریس کوئ، تاسو به هله لاندې راتلی شئ. او که بیا تاسو دا مینول ایګزیټ کول غواړئ، دا ختمول غواړئ، نو تاسو به کیو بټن پریس کوئ، نو دا مینول به ختم شي. نو یو طریقه دا شوه، او بله طریقه دا ده چې تاسو به LS ولیکئ او بیا به -help دا به ولیکئ. -help. نو تاسو کتای شئ په دې هم تاسو ته انفارمیشن راوړوله د LS باره کې. LS باره کې تاسو داسې هم سټډي کولی شئ
نو دا دوه کمانډ ما تاسو ته وښودل، یو مین شو او بل. نو اوس راځو تاسو به اوس وایئ چې دا یې موږ ته راواړوله. نو په دې کې دا څیزونه څه دپاره دي؟ باقاعده دا کمانډ تاسو له درکړی دی او بیا د هغې ډسکرپشن هم درکړی، د هغې یوز یې هم درکړی چې دا څه دپاره یوز کېږي. ښه، نو اوس راځو چې تاسو ته په دې کې یو څو کمانډ داسې وښیم چې د دې تاسو ته امپورټنس د اهمیت دا تاسو ته معلوم شي. نو زه به دا کلیر کړم فی الحال او تاسو ته به ولیکم LS او بیا به تاسو ته -A ولیکم. نو -A تاسو به په دغه مینول کې یا -help په دې دغه کې تاسو لیدلی وي. نو پای کې دا و چې دا دې دپاره یوز کېږي چې تاسو په دې لیست کې څومره څیزونه وي، که هغه هیډن وي که هغه ښکاره وي، ټول به تاسو ته ښایي. مطلب آل دپاره دا یوز کېږي چې ټول لیست تاسو ته وښایي او بیا به تاسو انټر پریس کړئ. نو تاسو ته اوس پته ولګېده چې په دې کې چې صرف LS تاسو ولیکئ نو څه راوړي او بیا ورته تاسو -A ولیکئ نو څه ورته راوړي. نو -A چې تاسو ورته ولیکئ نو تاسو ته ټوټل چې کوم دي هیډن فایلز دي هغه هم تاسو ته شو کوي. ښه، نو دا خو دا یو کمانډ تر ته پکې یو بل کمانډ ایکسپلور کوم. LS به تاسو ولیکئ او بیا به -L تاسو ولیکئ او بیا ګورو چې اوس څه پکې راځي. نو تاسو د کوم هغه LS باندې چې کوم ډایرکټریز شو کړي وو په هغې کې خو موږ فایل نور نه وو دغه کړي په ډیسکټاپ په دې هوم باندې کوم روټ چې دی په دې کې نور فایل نه وو. نو دې وجې نه موږ ته ټولې ډایرکټریز راواړوله او تاسو به څنګه وتکړي چې دا ډایرکټریز دي. نو تاسو ته دا اولینی تاسو چې دا شیزونه ښایي نو دا څه شی دي؟ دا پرمیشنز دي. دا پرمیشن دي، دا رایټس دي، مینیجینګ رایټس دپاره دا یوز کېږي. په دې کې دا ډي مطلب څه دی؟ ډي مطلب دا دی چې دا ډایرکټري ده او بیا په دې کې د R څه مطلب دی، W څه مطلب دی، X څه مطلب دی. دې باندې به تاسو ته باقاعده ویډیو جوړوم خو فی الحال تاسو په دې باندې ځان داسې پوهېږئ چې R چې کوم دی دا ریډ دی، ریډ دپاره یوز کېږي، W د رایټ دپاره، X د ایګزیکیوټ دپاره. خو دلته کې تاسو ته یو بل دغه هم ښیم چې دې کې اوس دا ډېر شی دي که نه، لکه اوس R پکې هم ډېر شی دی، X پکې هم ډېر شی دی. نو اوس په دې کې زه به تاسو ته وښیم چې دا اولني درې چې کوم دي نو دا د دې روټ دپاره یوز کېږي. روټ څه شی دی؟ دا یو اونر دی د دې دغه سیسټم. نو دا د اونر دپاره یوز کېږي، مطلب روټ دپاره یوز کېږي او دې مطلب دا چې روټ له دا پرمیشن ورکړي چې ریډ رایټ ایګزیکیوټ دا درې پرمیشن مطلب ټول پرمیشن یې ورکړي دي روټ له. ښه، اوس پکې دا بل R نواله X دې مطلب څه شو؟ دا اوس د ګروپ دپاره یوز کېږي. صحیح شوه؟ نو ګروپ دپاره څنګه یوز کېږي؟ ګروپ ته دا دوه پرمیشن ورکړي دي، یو ریډ والا یو ایګزیکیوټ والا او رایټ والا دغه نه دي ورکړي ځکه چې رایټ مطلب څه شو؟ رایټ چې تاسو کوئ که نه یو فایل تاسو رایټ کوئ نو مطلب دا چې تاسو په فایل کې چینجز کول غواړئ که نه. نو اوس دا د ګروپ دپاره دا نه دی الاؤډ چې هغه په دې کې چینجز وکړي. ښه، اوس پکې دا بل شو، دا هم سیم څنګه چې د ګروپ له ورکړي دي دغه شان دا یوزر دپاره ورکړي. یوزر مطلب څه شو؟ ادر یوزر. ادر یوزر څوک کېدای شي؟ دا ټوله دنیا ورلډ د ټوله دنیا کېدای شي، لکه چې څوک دا یوز کوي که نه نو هم هغه کېدای شي که نه. دې مطلب شو د ادر ورلډ ادر یوزر. نو په دې باندې هم تاسو اوس پوه شوي. نو دا اوس مزید په هغې کې نور شی ډېر کمانډ هغه تاسو ایکسپلور کولی شئ، تاسو هغې ډسکرپشن باقاعده ریډ کولی شئ او بیا ایکسپلور کولی شئ او تاسو پریکټس کولی شئ په هغې باندې. نو زما د خبرې مقصد دا و په دې ویډیو کې چې زه تاسو ته داسې څیزونه وښیم که زه تاسو ته هغه کمانډ باره کې پوره معلومات او یا پوره انفارمیشن تاسو له در نه کړم او ما ته ټایم میلاو نه شي نو تاسو به د دې قابل شئ دې ویډیو سره چې تاسو بیا خپله ځانه زده کړه کولی شئ، خپله ځانه بیا پریکټس کولی شئ او چې څومره هم څیزونه دي هغه تاسو باقاعده ټول دا کولی شئ، زده کولی شئ. نو ځکه تاسو ته ما وایي چې دا ویډیو لازمي وګورئ. ښه، اوس پکې تاسو ته یو بل کمانډ ښیم، دا خو یو -help شو او بل مینول شو. اوس یو بل دی زه دا کلیر کړم، هغه دی فایند. فایند د نوم نه ظاهري ده چې تاسو یو سرچینګ دپاره یوز کوئ، ډایرکټري شو یا څه یو فایل شو هغه تاسو سرچ کوئ نو هغې دپاره دا یوز کېږي.
فار ایگزامپل تاسو ته زه اگزامپل در کوم لکه تاسو اوس ډایرکټري کې تاسو ورځئ نو تاسو یو څیز سرچ کوئ هغه نوم شو هوست او تاسو د ډایرکټري معلوم دی چې دا په دې ډایرکټري کې وي نو ای ټي سی دا ډایرکټري دا په هغې کې تاسو بیا به ورکئ نوم به ورکئ نیم به ورکئ دې مطلب دا شو چې دې نه پس به تاسو چې څه باره کې تاسو سرچ کوئ هغه نوم به لیکئ نو زه د هوست سرچینګ کول غواړم تاسو کتلی شئ ما ته هغه ټول فات هغه شو کړه کم فات کې چې دا هوست موجود دي اوس یو بل په دې کې طریقه ده زه اوس دا ډبل کوډ کې بند کړم دا کم نوم چې ما ولیکلو او بیا دې نوم نه پس زه اسټریک ورکوم اسټریک ما ورکوم اوس چې کوم چې اوس سره راړئ نو تاسو کتلی شئ چې کوم فایلز و هغه هم موږ ته راوړوله